السلام علیکم. ماجد خان لخوا سلامونه ومنئ. الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ یئ. دا مهال زه په ضلع شانګله کې موجود یم او نن تاسو سره ډېر اهمه ایشو باندې خبرې کول غواړم. زه تقریبا میاشت مخکې تللی وم اسلام آباد ته. ولې تللی وم؟ تاسو ته به پته وي چې پاکستان کې یو کمپني ټاینز په نوم کار کوي، د چاینا کمپني ده، کیدای شي تاسو ته څه ته پکې پته وي. خو دا څنګه ده، دا غواړي څنګه دی ته او دا څنګه قصه ده، تاسو به اورېدلي چې دا فراډ دی، دا څنګه فراډ دی، تاسو په دې زه پوهه کوم. د قانون په دایره کې دنده څنګه فراډ کوي. زما یو ملګری خوږ چې 15 کاله زما کلاس فیلو هم پاتې شوی، هغه سره زما رابطه وشوه. هغه وویل چې زه په هیلث ډپارټمنټ کې کار کوم او دغه 15-20 هزار روپۍ سیلري مې ده. ما وایي زه هم وزګار ناست یم، ځان او پارټ ټایم جاب پکې کوو او سبق هم خپل جاري ساتو. لاړم اسلام آباد ته. لاړم کله چې لاړم نو هغه وویل چې ته 3,500 روپۍ جمع کړه، ستا به کلاسونه شروع کېږي، ټریننګ به وي. موبایل یې رانه هم واخیسته. نو ټریننګ دا څنګه طریقې سره، اول دا خبره ډېره لازمي ده چې دا د کمپنۍ نوم نه وي. ټاینز کمپنۍ نوم خو تاسو په ټولو کیدای شي اورېدلی، خو دوی وایي چې دا DSA کمپني د ډایرکټ سیل اسوسییشن، ډایرکټ سیل باندې کار کوي. نوم یې اول نه وي، بالکل سړی مطمئن کړي. بیا کلاسونه شروع شي، کلاسونو کې صحیح دا 2 ورځې خو بالکل تا ته بس دغه یو خبره کوي چې سبا به تاله ګاډی او مزې به دي او بنګله به دي او ګاډي به وي، دغه قصه کوي. بالکل غټ غټ خوبونه تا ته ښایي، د غټې غټې قصې راته کوي. دا دماغ ستا چینج کوي. کلاسونه اخیستی کېږي، ښه ډېر کسان پکې وي. هاسټل کې هم تا ته د خبرو اجازت نه وي چې چا سره تللی سي، په هغه سره به خبرې کوې، بل چا سره خبرې مه کوئ. دا کم کسان چې دوی سره نو دوی دا ذهني غلامان جوړ کړي خپله، دا بیا د دوی نه بغیر بل هېڅ هم نشي کولی. کله چې 3مه 4مه ورځ باندې کلاس وي نو بالکل ستا دماغ خو آوټ کړي. ځکه ته کلاس نه بهر راوځې نو بهر بیا سینیر ناست وي، هغه بیا دغه یوه قصه کوي چې کلاس ته راځې، روم ته راځې، هاسټل ته راځې، نو هلته بیا دغه قصه وي. په مخه دغه یوه د ګاډو قصه وي، د یو کروړه او لکه روپو قصه وي. نو بیا 4مه ورځ دوی تا ته د 35,000 روپو ووایي چې ته به 35,000 روپو پراډکټس واخلې موږ نه، نو ته به کمپنۍ سره 16% پارټنرشپ باندې چې ستا سیلري به د 18 نه واله 22,000 روپو پورې. تا بالکل مطمئن کو. نو زیات خو بیا هغونه سړی څه نشي کولی. ما خو ترې ځان راخلاص کړو، خو بیا چې ما معلومات وکړو نو دې کې سیلري میلري نشته. دا بیا ته نور کسان لېږي او هغو به هغونه سیل کوي، بیا بالکل ته پکې ونښلې، ځکه تا خو به روپۍ ورکړې یا کې به پساو شي، نو بیا ته یې بهر راوت ناممکن دي. دلته ما خپل زیات ملګري ویل، ما چې کله بیا تحقیق شروع کړو نو څه کسان خو اوس ذهني مریضان دي چې راغلي دي، بالکل خپلې روپۍ پکې لګولې، نورې راغوښتې دي، د هغو نه روپۍ اخیستې دي، په خپله پکې کال 2 واړې بیا پساو شي راځي. نو زموږ خو ټول غریب خلک دی، هر 2-3 سړی چې دی د نوکرۍ په تلاش کې دی او داسې خلکو دوکه کېږي. د نوکرۍ نوم واوري او دومره ښه، نو بیا خو هر سړی ځي وله. نو تاسو ته دا پیغام زه در لېږم، دا تاسو مخکې ولېږئ چې نور خلک هم دې نه خبردار شي. که تاسو ته یو ملګری داسې ووایي چې کمپنۍ نوم درته نه وایي او اول د روپو هم نه وایي، تا ته به اول کال کوي او بس چې هیلث ډپارټمنټ نه دا قصې میسې کوي، نو برای مهرباني تاسو سوچ وکئ، تحقیق وکئ او هغې له مه ځئ. دا ویډیو به خپلې پای ته رسي. چېرته چې م یې ښاد، آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان خوشحاله اوسئ.